مدينه کې دوه قبیله وي انصار صحابه او سین او خزرجین ابن حجر رحمه الله لیکلی دي واذا او سین او خزرجین دسی ولکه دوه ګډان نو کله چې به یو ګډه لکه دی وی قبیله یو قربانی وکړه لا یو کار به وکړه نو دی بری به سال سره چې لکه منګ چې شو چې منګ دا کار ونه کړ وای کله چې کعب بن اشرف محمد ابن مسلمه در قتل ک و دی خزرجین د سان سره ویل چې منګ چې شو وکړه دی د سی قتل وکړه من کلارې ناسیو ولیکن دی د سان سره ویل خزرجین چې بلی مقیتا ګورو کبل مقر علی دا کار به منګ کو وای نبی صلی الله علیه وسلم به صحابه را جمع کړه و ته وی ویلې چې دته په حجاز کې یو بيدینه پیدا شوه دی یو کافر ابو رابعه او انه قد اذى الله ورسوله دي ابو ربيع الله ورسول ده ضرر ورکړی دی او دا الله ورسول بس خبري کوي یو بل بدايه پکار دی یو ځوان پکار دی چې دې پسې ورشي او د دینم خلاص کی او دې د سپید اخلاق نه کی وای عبد الله بن عتیق رضی الله عنه دا پاسې ده سنن بن مسعود رضی الله عنه پاسې ده او عبد الله بن انس او یو د صحابه نور پاسې ده دی ویل چې رسول الله دا کار مونږ وکړو نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې سید ادل خزرجین د قبیلین صحابو چې کله دی ورله نو دا ابو رابع یو غټ برج او یو غټه قلا ایوه یو بلډینګ یو چې کله دی ته ورورسېدل نو دی عبد الله بن عتیق دینور صحابو ته ویل چې تاسو دلته کینی ایثار شئ زه ورزم د دې قلا خوالا معلومات کوم چې څه دي نو چې کله عبد الله بن عتیق رضی الله عنه راغی د قلا دی ګډ خوالا ما خام ټیمو وای په دې ټیم کې ما په ځان باندې صادر راواچو او ما دې خلکو دې ملګرو کې ځان او چې راځه تاسو ملګری ما وای دې پیرادار غږ وکړو الګه که څوک نوځي نه دی وځي کنه زدا ور بندو ما وای ما په سر باندې صادر راوا چا وای سدي ګټ باندې ورننه وتل ما ملګرو کې مې رضان وو و چې کله ورننه وتل ما ته یو اخر ودن وای په هغه ځکه نه سلام وای دی پیرادار دا دروازې بند کړلې او چابي په یو ځکه کې خدره چابې نه او مولا زی ولې د چر پلانې ځکه کې خدلې وای کله چې ما خستان شدی نو وخت ټیم پورې ګپونه لګول او دا ټوخي مسخري کولې زبر نه سوما وای کله چې نو وخت شته نور خلک تلاړ زور نه ماچابې چې کوم دي کې ماچابې نه مرا واغسلې یو دروازه مې کلاو کلا بلا بلا تر دې پوري چې دی ابو رافع دي قلات ور ورسېدل ام پاس دي چتا او چې کله ور وخت نه ماده شه د خزو په منځ کې پروت وو وای ما تورته مو ما نش معلوم ولې چې کوم یو دی وسا وای ما دغه کو چې سید ابو رافع مشرا ابو رافع وای دی ویل چې له امي کلویل مور دي تباش په دیني مشبته څه چغه وي څه شور دي جوړ خلاله کله چې مولا دازې معلوم کبه خبرو کې ورنم گزار مې بو بو شي ستاسو زخمي شو روغ نه لګی دا و چې کله زخمي شو اواز مې ته بدل کې چې برافیا مشه څه چل وشه وای دی ویل چې څوک را نه وته دي په خبرو کې مولا به زې معلوم کو و چې کله مې زې معلوم کله څه ورلم اواز مې له کارو کې حق اسابې مې کوي کله ستر روان شوم چې کله روان شوم چا به وای ما سوي یو دروازه مې ځان پسې بند کړ بلا بلا تر دې پوري چې کله اخرې تر اوره سیدلم وای په دې ټیم کې سپومې و او دته یو پړوی ما ته پد نه و چې دا پړوی د کنه اسمه کړه وای کله چې ما خکی خضر اسلام در وګور سیدلم او زما په خما ته شولم وای لونګې می و لونګې می را واغستل او پاغه می د خو تړل او دسې په کنه د ملګرو خال رالم چې کله رالم دسې قسم او دغه دسې کار می وکړ وای ملګرو دی عبد الله بن عتیق رضی الله عنه ته ویل زی چې زو کار خو اسې وکړ وای عبد الله بن عتیق ورته ویل چې قسم په الله تر هغه پورې د دې زینه نه زما تر څو پورې چې ما دا اعلان نه اوریدل چې ابو رافع مردار شوی دی او مړل دا اعلان چې منه اوریدل زه نه زما وای کله چې سار شو کاس وای د برج سر ته وخته وغه کې وکړ چې انعي ابو رافع تاجر الحجاز د حجاز تاجر او د شام تاجر ابو رافع دا مردار شوی دی مړل وای کله چې دا اعلان وکړ وای هغه نه پس مونږ رالو نبی صلی الله علیه وسلم خاطه او نبی صلی الله علیه وسلم زما په خپل باندې لاس را کش کړ وای دا خپل الله رب العالمین روغ کړ نو دا د صحابه چې چا چې په رسول په عزت یو غلاغه به ورسېدل دا غي ورمیک مې ماتو